وسوسي بوت راچي رابچي راچي وراچي د خزي مبارکي چیر زما د خزه دا بما مینه یو کنه بی او دی چې مت دا خبره وکړه چې دا به ګوره پس نیت کړي او ما چې دا ټلیفون کو دی اوچت نه دا به کی دی شي دی بل چسره لی او ما چې دا ټلیفون کو او دی اوچت نه کو مانه دا چې ما سره طبیعت نه لګي او دا قصه بره وار او به خبره طلاق ته ورسی چې دا به ما طلاق کړی یو کنه بی لیونی تی جوړ شي زما خواله ورځ یو کس راغلی او ما سره مانځه نه بعد ملاو شو یاره بس ما ته دا دغه راځي چې لکه ما کسو ښځو ته ویلي دي چې ته طلاق ما کسو نو ما ګوره په دې کسو مسو باندې کار نه کی ما کسو ویلي دي ښځې ته طلاق نه ما په دې نه طلاق په دې ښځه نه طلاق او ښه مې مطمئن بیا چې زه لاړم بیا راپسې راغی نه کله ماته سوچ راځي چې ما به په دې میسیج کې هغې ته لیکلي چې ته طلاق دی دا خو سوچ دی دې له خو اعتبار نشته نو ګوره بیا مې ورته تقریر وکړو او سړي ته مې خبره واضح کړه نو بیا ما پسې د کور دروازې ته راورسېد اوس مې زړه ته بله مسله راغله خاصه ده دا ما چې تا سره د طلاق دا بس وکړو په دې خو به نه طلاق شي دا مرض دی ګورې دا ډېره خطرناکه بیماري ده الله ته موږ ساتي چې څوک پکې مبتلا دي زه قاریږم دې شي خلکو ته زه قاریږم او مخکې ورځو کې مې یو ته وایي که بیا رالي که نه غربو هم دي مایې وهم دي مایې څه په ګډوډو سره شوې طلاق به یو طلاق به نه یو کافر به یو مسلمان به یو لیونی ته دا غوسه ته په دې کوم چې دې د دې خپل کار نه دا خو بخیر دی یو ورځ په دې لارو کوڅو کې منډې وي لیونی به ته جوړ شي په دې وته زه کار شي